بسم الله الرحمن الرحيم. كلمات الجزائر شاصر رما استقبالك وجو شكر جزار هم يوم أولك شان شرمندم سليم أسوسي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. استغفر الله العظيم. لما دخلت كلي هذا مردان مشران لما رونو قلت كبري توساتت زمو فندو قلت سلامنا زبا پورا پاکستان كده مردان بمن تجن لكيهم كلاچي بجير كده لسختي شوا نما سربا د چیرمن عمران خان نزیات د خپل مردان فکر او چې د مردان ته نوم کې اسم مردان کی راځي او داسې نه چې خدا نه خواسته چې کمزوري له حال په معنا شي او زه د خپل قام د پاره شرمندګۍ باعث جوړ نه شم. ډېر وزیران راشي ډېر کمران راشي زه دوه پیرې پاس شوم شل پیری پاس شم اخری بزر خبر لازم دا پارلمنٹ دے نپا دے پارلمنٹ سوک مڑی گی نپا دی دنیا سیب سوک مڑی گی دا سی سکردار دا کول پکار بھی پخلے گی آسا دی زدہ پیغمبر علیہ السلام دا غی دا خطبہ حجت الودا پاگی اخری اگر خطبے بانے زمان عملی اچھر زبا قام خطر کیم خوزن بھی کم نا زما دا برادا کافی دا چی زما بنون کی محمد رازی ہو دا محمد زما پہچان دے داستا سم پہچان دے سیب خو خودبے کی دا بیلشیو چی اگوی دا فرمائلو ساہلو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی دا قام قبیلی دا دی دا پار دی چی تاسو بیو بلو پی جنے دا فخر دا پار دی زمونگا دیر ستر مشارو دیر درونو دیر خطالوک بمانگو سرو دوی چی دیخو پور غاڑا کم کردار ادا کو او اسلاما کتا پا دی دا جنڈو بانی دا نخا پٹکے دے نوالنے خبر خود دا دا کوم چی پٹکے سوکسان لپا خپلا نالی پٹکے قام سڑی لپا سر دا پاس زان لبا دی پٹکے نخا ناغستا دا چی سکردار با دی ادا کرو چی دا خیبر پختون خواہ دا خپل دا بدن کپڑے و ساتے ناغستے وے اس تا پا دی سارے پٹکے کرو وہ جی دستار تڑی ہزار دی او دا دستار سڑی پشمار دی دا ٹول خٹک قام دا پارا دا باعث شرمندگی جوڑا شوا و شکر الحمدللہ چی دا پختون پلمن کے خوشحال خان بابا مشتا عبدالرحمن بابا مشتا عمل خان بابا مشتا عمد خان بابا مشتا اس خبر ندا کہ تو پرے ہوتے دا دوم رڈیر اللہ پاک ادر والنو پجیل کی بما سر دا خیال ہو چی خدا نخواست دا سینا زمان مرد تر شوکت خان سیب سورو دے پاسے کال برابری گی توفیق ملاو شے دعا ہوتو کہ آغا کسو جزے پاتھیں تر اوستیو ما زی سیاست کے بنو ما ما زی سیاست سر سکار ہو زی دا قلم سر ہو سبرا زی مخ کے ماتو ہوئے دا وفات نا دی کرمائی کے ماتو ہوئے چے عمران خان سر گورے کلا کو درے گا او تا کم زیدہ تائین ام نزیاد مائی جز عمران خان دے گلوں پنجاب تا کمپین لبین تر اچھے تے گلوں ما دوی چه خلق لکو درگا و سرا دننا یاولس یا دولس کارا مخ که چه کلا شاملی دو داشن یخنه موسم و سیب او داقا مشر ما تووی
ما ته आवाज کو زه خپل ځای ته روح ته ما ته وی دا سړی سم سړی دی او دا لکان وسره شوی دی او دا وطن دې کوي راځمړه د خپل خاندان یې شپه کې واچو ستاني که خپل پلار یادو زمانی که پیر محمد خان مردان بازه مشران دی اوسم پیډه او پاتشي وطن جوړولو کې کردار ادا کړو او پاکستان جوړون کې خاندان یو راځه دا سړی را پاسې دی دا لکان وسره مګری شوی دی او دا وطن جوړوي الفاظ دا راځم او خپل یې شپه کې خپل خاندان واچو په دې تحریک کې موږ څه په دې سوچ راغلو دې تحریک ته دا مشران ناس دي زمون ممبران صاحبان ناس دي ام پی سیب ناس دي سابقا انشاءاللہ مستقبل کی بمی وزید اللہ بخیر وزیرو می لکی دا دی زیشتا نملگرو سوک چه پنی پاٹو کی شاملے کی تاسو بکتری وسم دا مونگو سفدر بای رغلو ما بخان لارا سوکم چه شاملے کی انو آگی دا پاٹے را وان دپوز داکی مالا سا مالا با وزارا کے مالا با وزارت راکے مونگیس تیری قفتی نے پاٹے نا نبچه رو غالو عمران خان صاحب چې کله حکومت جوړ شو زه چې کله وزیر شوم د کابینې د میټینګ خبره ته کوم چې سرکاري کسان خپل ایجنډا پوره کړه هغې ته وایي تاسو لاړ شئ بار زه د خپلو کسانو سره دوه خبرې کوم کابینټ میټینګ اکتوبر 2018 اکتوبر کې مونگا وی که دا وزیر اعظم صاحب مو تسری وی زکا چه کم مرگری پوئی گی بدی نو چه دا کابینه ایجنڈا پورا شی دی بیا میٹین ختم شی نو چه ایجنڈا پورا شوا اغویز بی در اخپل سی اصول سیاسی خبری کو دروازه بند شوی سرکاری خلق بار لارا او صرف مونگا و سر پاتو شوی دا کابینه سا کسان اغا مخامخ ناسو زا مراد شریار بایی دا ٹول مرگری ٹول ناسو سرا اسد عمر صاحب آگا ٹیم پاٹے کے اوشا محمود صاحب و دا ٹول عمران خان صاحب په اردو کې دا خبره وکړه او دې پوری قوم یواز خو به عمران خان سره ملاقات کیږي که نه زه وایم چې دا ورځ د جیل نه راوځمه او هغه ټایم هغه په جیل کې نه و نو ما ته به هېڅ هم نه وایي خو دې سترو کې چې راته وګوري نو ما ته به وایي چې راته هم داسې کار وکړو نو شاته د مور دوا وه زما مور تعلیم ډېر نه دی کړی خو ډېره تکړه ښځه ما پسې اډیالۍ جیل ته راغله او حقیقت خبره ته کوم تاسو ټول پښتانه او په ما باندې دا ډېر ګران ټایم و چې کله ما خپله والده صاحبه څه 80-82 کال به عمر یې چېره دا عمر خو دې جیل ته راتلو نه ما ته ډېر افسوس شو اغیب دا مخ زانت لکڑو زکا دا احساس مالا نرا کون چه گنی دیده سا تکلیف دا خو آغی دا مخ پاگی سخته دن آغا تکلیف مالی رو چه اوتالی نماتا دا گوتا دیزو سندلا اما تا وی چه گوری پا دزو که خپلا مورچ خانی پری لنی مقصد داو چه لیڈر سر گوری اوستو نشو شکر دے عبدالرحمن بابا آغا شیر دے زمائیو دیر بہترین دوست صاحب تصوف دا وخیو لے سڑے وسط دے دنیا کی نشتہ آغا با اکثر دا شیر وے اسی لکہ دوون مستقیم خپل مقامیم کہ خزان ربان راشی کہ بہار یار زمین کے نو وزارت پکار دے نمہ ممبری پکار دا سڑے مخوخ دے دا غیت مخوخ دے دا پختہ مخوخ دے دا نرکان مخوخ دے ما ته وایي ما اخلمم ما اخلم به نوم لیدر عمران خان د پارټي په پلي کې انسان ته او انشاءالله یې ورته ښیي او دا چې څومره په عمران خان دی دلته کې موږ سره ناست یو دا په لکونو به اوري دا به کټ شي وینه به توی شي مطمئن یې که بیا به سره ځي خو ګزور ورسره کوې نو پختون چا په زور نه انداده کړې دا پختون جوړ قوم دا چترال روانه کړه مې وړه او کاچا پرې دا قوم دی نو خالو د پاکستان تاریخ کې څو سره ولر دی ډېر قصو ډېر قصو ډېر چرګو د حضرت نشتا وي د شمار سړي په کار دی خو د کار سړي په کار دی که تاسو کې یو مسر دی دا نیم امدو سره ولاړ او ولاړ به انشاءالله ولاړ یو سره څنګه چې د کوچو دا پاکه سپینه پیړنی دغه شان مضبوط یو ګزار د مردان نه پکار دی چې دا اته واړه صوبایي حلقې
او دا دریو اقامی اگه اوچتی کو پلمنگی و دورو و چطور منکره نو مردان غیرت کو اوچی پنند از مخبر شیر دیو چی پنند آرو دکل غیرت نو خاروان مرگری تا دویم نورو تنا یو تاویم او دنگ شانتی دیگه وچی پنند آرو دکل غیرت خدا پاک دا وطن دن تاس پختانو را عمران خان پاکستان لکی وسرا مالا خم دا پرپوس پیوٹول پاکستان کی بار راویستو زما خم چکم دین عمر نمخی ویخ تسپین کلو خدا انصاب دارو تا کارو زار شابی ولی مامن نید استاده استاده پایت فور ورے بانے تاسو دے خدا ہوئے کلا چاند ندین گاڑے ایسا چاند روچو پانیٹ نا مون پختن کوئی پختن کور کے خرو او خبا منہ خرو او پیسط ہے پختن کور کے منہ خرو دا جنگ عمران خان میں از ماستا دے پختن گاڑی پختن سیکن پختن رکشا پختن ٹانگا پیادل بزن او دا سیاسی جنگ مکون پایت فور ورے بانے چی پکن گرات عمران خان راست بھی دا غصر ووٹ نے جس سر غوائی تبا منگا رب کے منگے پتا کو ربنا لا تواخذنا ان نسینا وخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين امين اللهم عزت منك اللهم خشاد ساتا که زپاس کی گم اوکنه سال سال زمان یورشتی مردان زمان خواهر انشاءاللہ آئی خلقو کی بنیو که پاس کی دو نفس بیا پدی ترپنی نبوری نما دا وزارت ریکارڈ پا رو باسے دخلی خبری خنی دا سرکاری خلقو لارد دین معلوماتو کے دی میں پدی من دستڑی کڑی دی هر جمعه چه سنگ باوال تاکه اسمبلی ختم شو بس بیادل تاکه هر جمعه نه امریکی تا تنیم نه لندن تا تنیم نه می ده سیل شوک کرده نه ستاس شوک کرده ستاسو ما ده لیس پینگور شوک کرده ما هر جمعه بخپل بخپل مردان پا اکیان پا تخبه پا دیت تیره کرده بخپل قام بخپل قبیل خاندان ودون و غم و خاده آنه پا تشیل صرف یو ای دوری نتره اوما کابل تا عمران خان لیکنه اوما چه دا محمد علی جناح سے پنیم اسپتال لگتا که کراوی دو عمران خان سے پا کابینه که زیر شاہ سے بی خبر کرو یٹور وزیرانو تا ورتوی ویچه بار دارت تب کرو چه تمہیں ایسا لگے کی واپس آتے پاکستان کو بھلا کر سکتے ہو نو چه تو وزیرو ممبر شی نو دا خوشانو او چکرو امیزو چرچو نسلی دا پاس کی دا دبیر پارا پاس کی چه شاہ دا سیرنی گریوان اخپیل بخپی خلق تا دفع انتظار ناست انشاءاللہ زا دخولی دا خبری خنی نیرے وقت بثابت کی کچھ رتاس شو ستاس و زمان بطر انشاءاللہ مرگ مرگ را بیتے دیر مرمانی شکری حضرت من شید